بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم حسین احمد. تاسو سره نن زه د عارف خان په دکان کې ولاړ یم او تاسو ته موږ ښایو چې اسري څنګه صفا کېږي. بعض اوقات زموږ اسري زنګ ونیسي، خرابه شي، خیرې پرې راشي او چې موږ بیا کله هغې باندې کپړې استري کوو، مثلا سپینه پرده راشي، سپینې کپړې راشي، زموږ خیال نه او هغه تورې شي، نو هغه زموږ دپاره د باعث ندامت یا دغه ذریعه وګرځي، خلک پرې رانه خفه شي، ګاډ پرې رانه خفه شي. نو هغه بیا موږ چې کاریګر لوړو یا مستري لوړو زموږ نه پرې ډېرې پیسې غواړي، نو موږ تاسو ته هغه طریقې ښایو چې کوم تاسو اسانتیا باندې مطلب خپل اسري په کور کې صفا کولی شي. څنګه چې موږ تاسو سره پردو باره کې ښایو، د بیډ شیټو باره کې ښایو، د صوفو باره کې ښایو، تاسو په خپل کور کې جوړولی شي. دغسې دا اسري زموږ د ضرورت شي دي، زموږ ټولز دي، زموږ اوزار دي، دا چې څنګه صفا کېږي تاسو ته موږ هغه طریقه نن ښایو. نو مهرباني وکړئ چا چې تر اوسه پورې زموږ یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن هغه بټن هم ووهئ چې تاسو ته زموږ ویډیوګانې بر وخت ملاویږي او دا د خپل آی ډي نه، د خپل فیسبوک نه، میسنجر نه، وټساپ نه شیر کوئ چې دې باندې نور خلک هم خبرېږي او دا اسانه شان طریقه زده کوي او په خپل کور کې د خپله مسله په خپله حل کوي. دا اسري د ګوره مطلب زنګ شان ښکاري، په دې باندې خیرې دي. دا اوس موږ لږ شان ګرمه کړه او د دې لپاره موږ سره د ریګمال ضرورت دی او لږ شان تیل او لږه کپړه، دا موم شمع چې کوم ده او لږ شان مالوچ. نو اول به موږ داسې چل وکړو چې دې له به موږ اسري به راولو او دا ما سره ریګمال دی، داسې مې راتاو کړلو دا ریګمال او دا به زه بسم الله الرحمن الرحیم دا به ستاسو مخکې صفا کول شروع کړم. دا ریګمال په دې باندې دا تاسو وکتل، اوس دا لږ لږ صفا کېدل شروع شو. او دا تاسو در مخې ته ده، دا صرف د دې ریګمال کمال و، دا پرې موږ صفا شوه. اوس دا اسري صفا شوه، دې را پلیټ صفا شو. چې دا کله صفا شي د دې نه بعد به موږ موم لږ راوالو، په دې باندې به لږ وموږو چې دې کې لږ غوړوالی راشي. د دې موم دې ما پورې کړلو، اوس به زه لږ شان په دې کپړه باندې به زه صفا کړم او لږ شان شړشم وتیلم چې دا بیا وروستو کپړه نه دغه کوي، کپړه نیسي نه. دا ستاسو اسري صفا شوله. دا په دننه 5 منټه کې موږ تاسو سره اسري وښوله چې دا څنګه صفا کېږي. بعضې کارونه وي چې هغه موږ خامخا چې کله زموږ یو اسري خرابه شي یا زموږ مشین کې لږ شان فرق راشي یا معمولي شان دغه وشي، نو موږ پریشانه شو چې دا به اوس مستري راوړو او مستري به خامخا زموږ نه پیسې غواړي. نو دا زما ویډیوګانې به انشاءالله ټول ستاسو د ښودنې دپاره، ستاسو د اسانتیا لپاره وي چې تاسو په دې کې لږ په غور سره ګورئ، نو تاسو خپل کار په خپله کولی شئ. بل ته د انسان ضرورت بیا نه راځي چې هغه موږ د بل محتاجه کېږو به. نو ماشاءالله پښتنو کې ډېر ټیلنټ دی او ډېر پوه خلک دی، ډېر سمجدار خلک دی. نو زموږ دا ویډیوګانې مهرباني وکړئ مخکې شیر کوئ خپل ملګرو سره چې تاسو دغسې ټپس پکې ملاویږي او تاسو خپل کار په خپله کوئ. نو دا به زموږ د نن ورځې ویډیو چې تاسو پکې موږ وښوله چې اسري څنګه صفا کېږي، ځکه چې اسري زموږ ضرورت دی او اسري د هر یو کور ضرورت دی. اسري خو په هر یو کور کې ماشاءالله موجود وي، نو هغه خرابېږي او هغې باندې کریم راځي. نو مهرباني وکړئ دا په خپل کور کې په خپله صفا کوئ او په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ. الله مو خوشحاله لره، اباد اوسئ، زنده باد. ډېره